السلام علیکم ملګرو، څنګه چال له جوړیو خیو برابر یو ان شاء الله ټول بخوي. ملګرو رنگین موسم ده، رنگین ماحول ده، تاسو کسه چارچه په ګوډی تیریږي ډیر خسته مزدګرای د نور ساسو ملګرو مخته لوډ شو سره کې وګرځو نور رنگین سره کې زینه وکسو. نو دی زوی نما ده د پیرل قطر دو قطر کې یو ډیر خسته او مهنګه ترین زوی جوړ ده. نو دی کې رنگ برنګ پروګرامونه فیسټیوال کیږي، اوس ورکی کانی پینی ولا فیسټیوال چلو ده، سینمای ده فود فیسټیوال. نو ورسې دی فود فیسټیوال کې سره کې وګرځيګو او چکار وایو. نو ملګرو نقشې کې د خیر سره مو دازي کیوخه د سور غوندي ټکای کسه کنه مو فل حال دازي کې ویلوډیو نو تاسو کسه چارچ پر بلډینګونه دي او مانس کې وبدا نو د ډیر رنگین ډیزاین سره د کله جوړ شوی دا. نو ملګرو وګرځیدو سره کې چکر مو ویلو زه خو لا غونې ستړی شولم، اوس به تاسې چال وکړو د خیره سره زه به د کرسۍ کې کینم، تاسو به رنګین څه نظرې وکړئ، رنګین مخامای ده او رنګین موسم ده. نو ملګرو امید ده تاسو به ویډیو خوښه شوي وي، نو ورسره لایک کړئ، سبسکرایب کړئ او شیر کړئ.